ویناغواړې سرغواړې کزړغواړې ویناغواړې سرغواړې کزړغواړې وایا کنه یار مان سغواړې او خپلون د مینې تما داسې دا چا نه کربلا کې چې وبغواړې خپلون د مینې تما داسې دا چا نه کربلا کې چې وبغواړې او دغه سړې تا تخ نشین کړې دې چاته چې مينت کوي وړ غواړي دغه سړې تا تخ نشین کړې دې چاته چې مينت کوي وړ غواړي او غواړي را نه هغه سچې نشته دې صدر صاحب غواړي را نه هغه سچې نشته دې او سچې را سره دې هغه نه غواړي او نوې دور نوې تقاضي لري نوې دور نوې تقاضي لري تلی ونه هغه سرانجه غواړي او دلته تش د مینې کاته کفر دې دلته تش د مینې کاته کفر دې یا سجاده ته پکې لا خوله غواړې وینه غواړې سر غواړې کسړه غواړې وایا کنه یار ما نه څه غواړې امرګرو دوه درې شعرونه درته وایم سجاده پنجابي ته جواب هم ورکړه کپ ګیله را کوي مرا کوا کپ ګیله را کوي مرا کوا بیا که بوسرا کوي مرا کوا کو پما شوی د خطا کړی دی که دلا سرا کوي مرا کوا کو پما شوی د خطا کړی دی که دلا سرا کوي مرا کوا او که د قلم پر زو کړو اخلمې که تماچا را کوي مرا کوا که د قلم پر زو کړو اخلمې که تماچا را کوي مرا کوا د دې سرکش مشری و بال دے که سوهدرا کوي مرا کوا د دې سرکش مشری و بال دے که سوهدرا کوي مرا کوا مال د یار نامه کافی د پیرا که وظیفرا کوي مرا کوا مال د یار نامه کافی د پیرا که وظیفرا کوي مرا کوا د خمارو سترګو میرمن رالا اس کا سرا کوي مرا کوا کسر جندرا کوي ډیر خدا کسر جندرا کوي ډیر خدا کشنا وسر را کوي مرا کوا کسر دی کسر کسر جندرا کوي ډیر خدا کشنا وسر را کوي مرا کوا کسر دی لوی وی چې جوله ونی سم کسر دی لوی وی چې جوله ونی سم ک پشمار را کوي مرا کوا اے بنجاری کاکا اس سوک نلرم اے بنجاری کاکا اس سوک نلرم که دندا سرا کوي مرا کوا او اغه ویل مان په ځان رکیږي اغه ویل مان په ځان رکیږي که آینه را کوي مرا کوا او سیبا منشی دیرانا اکسو باسی سیبا منشی دیرانا اکسو باسی که صدقه را کوي مرا کوا وای سجاد پبل مین شمربا وای سجاد پبل مین شمربا اس کا غرا کوي مرا کوا پدی وو شعر نو باندې در نه اجازه تلما چې ته په ما باندې شپېلې شوې ز پتا باندې شپېلې شو ته په ما باندې شپېلې شوې ز پتا باندې شپېلې شم تا د کسته ځان خپک زری اختیا باندې شپېلې شم نن ناسخ مولا او ز چې دواړه مخ شو مې کده کی نن ناسخ مولا او ز چې دواړه مخ شو مې کده کی ز مولا مولا ز مولا باندې شپېلې شو مولا ما باندې شپېلې شو او ګران مرګرو پدې ټپېزې د سر ختموم چې وخت ډېر کم دی کاری سه بلک زه ریکوست کوم چې ارخوا لاوه د ځمکه خوځي زما توبه د ځمکه خوځي دا څه کیسه د ځمکه خوځي یا زلزله د ځمکه خوځي یا بمیار سترګو لره پور کړی وي